بهر حال دا یو شعرونا چې کمه پخپل لار روان نکړي خو نشولا کمه پخپل لار روان نکړي خو نشولا او کلک سات کې می جانان نکړي خو نشولا سو تصویران در ته د کلی د خایس تر لګم کمه د خار را روان نکړي خو نشولا ډیر او دغه سو شعرونه چې خوش کوټه بل شوی اور او مونږ درې ملګری خوش کوټه بل شوی اور او مونږ درې ملګری ستا دا تصویر دغه رباب او زه د شپې ملګری خوش کوټه بل شوی اور او مونږ درې ملګری ستا دا تصویر دغه رباب او زه د شپې ملګری ته د بنگلو په شړنګ آباد ساته د جنو محفل ته د بنگلو په شړنګ آباد ساته د جنو محفل زب پخپل غزل ساتم د حجرې ملګری منم ته د بنگلو په شړنګ آباد ساته د جنو محفل زب پخپل غزل ساتم د حجرې ملګری کچرته پرې وزینو بیا خو چې بي سوک نه ای کچرته پرې وزینو بیا خو چې بي سوک نه ای سړی خو سن اسو ساتي د مې کدی ملګری کچرته پرې وزینو بیا خو چې بي سوک نه ای سړی خو سن اسو ساتي د مې کدی ملګری دغه دو شعر نور چی خاو وشي ستا د لاس را کړی یو یو لوټ مې سنبال کړی دی ستا د لاس را کړی یو یو لوټ مې سنبال کړی دی او ته راشه وګوره بل هر روپۍ مې جمع کړلې د کباړ کار کومه ښه به شم ډېر ښه روان دی په پېښور کې د توقو بوجۍ مې جمع کړلې ښه داسې څه شعرونه نور دي چې ګلاب هم لنګ را باندې ولګېده داسې یو رنګ را باندې ولګېده ګلاب هم لنګ را باندې ولګېده داسې یو رنګ را باندې ولګېده زه یو خایست په چورلکونو کړم لکه د بنګ را باندې ولګېده زه یو خایست په چورلکونو کړم لکه د بنګ را باندې ولګېده د تورو جنگ نه چې غازی راغلم د سترګو جنگ را باندې ولګېده د تورو جنگ نه چې غازی راغلم د سترګو جنگ را باندې ولګېده او د رباب ټنګ را باندې نه لګېده د بنگلو شړنګ را باندې ولګېده د رباب ټنګ را باندې نه لګېده د بنگلو شړنګ را باندې ولګېده او د غا خوسه چې د زړه درد مې خښو د غا خوسه چې د زړه درد مې خښو بوی د لونګ را باندې ولګېده دغه سو شعرونه نور چې په زړه نفرت کوي په خوله داسې خنو جانانه لکه ته داسې په زړه نفرت کوي په خوله داسې خنو جانانه لکه ته داسې زه خو پښتون یم ځکه ښکلی یم ته چې پښتون نه یې په څه داسې زه خو پښتون یم ځکه ښکلی یم ته چې پښتون نه یې په څه داسې زه لکه تږی یم د هاړ روجهدار زه خو پښتون یم ځکه ښکلی یم ته چې پښتون نه یې په څه داسې او زه لکه تږی یم د هاړ روجهدار جانانه ته لکه اوبه داسې زه لکه تږی یم د هاړ روجهدار جانانه ته لکه اوبه داسې او د برې شونډې خاله زړه دې وچوه قافیې دپاره بخښنه د برې شونډې خاله زړه دې وچوه لکه دربان په دروازه داسې د سترګو حسن خو د خولې زهر یې د سترګو حسن خو د خولې زهر یې سم منافق لکه رانجه داسې او تصویر کې غږ اورې غږ نه را کوي لکه وی ویښ سړی اوده داسې مننه د راتلو سادې لا په ځای هم نه وي والوزې سم لکه مارغه داسې د راتلو سادې لا په ځای هم نه وي والوزې سم لکه مارغه داسې ټول پښتانه لکه د یو بدن دي جهان ته مې لکه زړه داسې ترنم نه وایم داسې شعرونه وایم چې دغه سو شعرونه چې څنګ به نه ساتم جهان د هغې زړه سړی څنګ مات کړي نیک بخته د کعبې زړه څنګ به نه ساتم جهان د هغې زړه سړی څنګ مات کړي نیک بخته د کعبې زړه هسې نه چې ستا یادونه ترې بهر شي ما په دوه لاسه نیولی وي د شپې زړه هسې نه چې ستا یادونه ترې بهر شي ما په دوه لاسه نیولی وي د شپې زړه دې غمونو را له زړه داسې چولی لکه چاو دی د غنمو د دانې زړه تا چې وویل زمونږ لارې جدا دي غورځېده رانه یقین وکړه په خولې زړه تا چې وویل زمونږ لارې جدا دي
غورځېده را نه یقین وکړه په خولې زړه هر ښایست ته خو دې خپو کې ورګزار کړم نور یې مه کوه په ما باندې نخرې زړه هر ښایست ته خو دې خپو کې ورګزار کړم نور یې مه کوه په ما باندې نخرې زړه شپه ورځ مې په سینه کې په ماتم وي څه علاج به چاله نه ورځي د دې زړه شپه ورځ مې په سینه کې په ماتم وي څه علاج به چاله نه ورځي د دې زړه د هر زړه نه ښه زړه ستړی را بهر شوم ومې نه موندلو چېرته د دمې زړه نور دې زړه دې د جهان دپاره داسې لکه تنګ وي یو توتی له د پنجرې زړه هغه ملګری خو نشته واده والا فرمایش یې کړی ما ته به څه شعرونه یاد دي چې جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه درړی درله نور نه شم رانجې د پېښور جوړ شوی دی تراشه چې دا څه د پېښور نه درړی درله نور نه شم رانجه د پېښور نه او دا هسې دې صفت ته کمیس تور راته چا کړی ای مونږ خو کمیسونه را وړو سره د پېښور دا هسې دې صفت ته کمیس تور راته چا کړی ای مونږ خو کمیسونه را وړو سره د پېښور نه او په زور جبر ونه شوي خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که کنه زه د پېښور نه کمری هم خو راځي به دا یو غیږ د پښتنو د په هیڅ نه قلارېږي پښتانه د پېښور نه کمری هم خو راځي به دا یو غیږ د پښتنو ده په هیڅ نه قلارېږي پښتانه د پېښور نه او شعرونه به ګرانه ایر دي خو اکثر به مې په جمعي د پلو ګوړه نیوله چې چېرته به هم راله میلمانه د پېښور نه اکثر به مې په جمعي د پلو ګوړه نیوله او چې چېرته به هم راغله میلمانه د پېښور نه او مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تا له هم کوم واده د پېښور نه صدر صاحب کو اجازت وي دا وړوکی شن نظم مې وختي لیکلی دی چا په فرمایش باندې لا د چا خبره چې سرنامه مې هم نه ده ورکړې بس دا به تاسو تجویز کوي چې داسې مې یاد شي لکه دا وخت چې وي د نوي کال اولنۍ ورځ وه سحر وختي ستوري راپاسولم ویلې جهانه یاره زو چرته کې خپلې سپوږمۍ له څه ډالۍ ور وړمه نوي بنګړي نوي والۍ ور وړمه لاړو روان شو یو نږدې کلي ته ستوري په ځان بل خواري کړې وه نوی واسکټ نوي جامې نوی واسکټ ته جمی سیدا مخ سم پر اختیا ستوری و لار کې مو مخې له یو ځوان راغی هغه هم ښه په ځان خواري کړې وه لکه چې دی هم تلو د چا دیدن لا لاس کې د نوي کال ډالۍ پرته وه دی هم مینو په یو بل کلي کې په پلوشنو مې ښایسته ښاپېرۍ ځکه په لاس یې ولیکلی دا نوم مونږ ترې پوښتنه د یو کلي وکړه لارې راوښو د خوشولو حیران لکه چې دی هم و د هغه کلي مونږ روان شو د سپوږمۍ په طرف دی هم روان شولو په خپله مخه لاړو یو کلی او ښایسته کلی و سپوږمۍ ولاړه و د ګلو باغ کې لکه د ستوري انتظار یې کوو ستوری روان شو د سپوږمۍ په طرف سپوږمۍ رښتیا لکه سپوږمۍ ښکارېده د نوي کال نو جوړو کې خدایا دغه د نوي کال دا نوی جوړه یعنی دا ستوری او سپوږمۍ د ځمکې د خپلې مینې په دنیا کې مستو خو دوی له دې ګناه نه څه خبرو چې محبت دلته کې کوم جرم دی دلته سزا د مینانو څه ده اگر چې هر یو سړی مینه کوي خو نور مین جون ته څوک چرته پرېږدي هر یو انسان د دې ګناه حصه ده خو هر انسان د دې سزا جلاد دی یو څو ساعته لا تیر شوي نه وو چې څو د ډزو آوازونه راغله یو څو ساعته لا تیر شوي نه وو چې څو د ډزو آوازونه راغله زما د پښو نه ځمکه وتښتېده زر مې رامنډې کړلې باغ ته راغلم چې مې د ستوري سپوږمۍ حال ولیده سخته یخنی وه زه خولې شوم د نوي کال نوي ښایسته جامو کې نوي جوړه ستوری سپوږمۍ د ځمکې په سرو سرو وینو کې لتاړ پراته دي د سپوږمۍ مخ په وینو سورو داسې لکه چې تندر وي سپوږمۍ نیولې خدایا خو ستا ځمکه ونه چاودله زما د سترګو نه نظر لا نړې قاتل ولاړو تکې سرې سترګې لای د جبر تنده ماته نه وه د د غیرت په نوم مغروره قاتل په د لعنت ویلو ځمکې اسمان دا و د داسې مینانو قاتل چا چې لا مخ ته یو بل نه و لوستی دغه قاتل د سپوږمۍ خپل رورو خو ماته داسې ښکارېدو لکه چې دغه قاتل و ما لیدلی چرته زلا په دغه سوچ کې ډوبو مچې ناسا په دغه قاتل چغې کړلې د چغو وروسته په ځان پوه نه شو او بیا یې کیښو د په سر تمانچا زه ژوند پرست او د احساس لیونی زر مې ورمنډې کړې چې بچې کړم خو بس زما د رسېدو نه مخکې بیا د هغه سر له ګولۍ تلې وه یعنی قاتل ځان د خفګانه ویشتو
خپه په دې نه و چې دا قاتل و یعنی قاتل ځان د خفګان ویشت و خپه په دې نه و چې دا قاتل و خو دا د ده په سینه پروت موبایل بیا په هغې کې دا لیکلی میسیج هغه چې تا وړې وه کومه ډالۍ هغه ډالۍ یې رونو ولیدله او خپل رونو پلوشه وویشته او خپل رونو پلوشه وویشته.